د کابل نیوز ګرانلیدونکو سلام. نن یو ځانګړی درڅندرو د افغانستان د علمی او سیاسي شخصیت سره ښاغلی ډاکټر فاروق اعظم. ډاکټر صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. ډېره مننه ډاکټر صاحب چې حاضر شوئ، کورم ځان سلامت اوسئ. ډاکټر صاحب، هیلی پیدا شوې وې سولې ته، لیکن ورځ په ورځ دغه هیلی په ناهیلیو بدلیږي. مغلقتیا پې هره ورځ یو نوې پیچلتیا پیدا کیږي، نوي عوامل داخل کیږي د افغانستان د سولې په بهیر کې او د سیاسي ډګر کې. اوس تاسو به حتمن خبر یاستئ چې د انګلستان لوی درستیز او د پاکستان لوی درستیز راغلی و افغانستان ته. خلیلزاد هغه ورځ وویل چې انګلستان ته موږ وظیفه ورکړې ده تر څو د افغانستان او پاکستان ترمنځ کار وکړي چې یو امنیتي تړون ته دی ورسیږي. موږ چې اوس په څه رقم وضعیت کې، کمزور وضعیت کې، د تغییر په مرحله کې چې یو تغییر متوقع دی، په دغسې وخت کې د پاکستان غوندې هیواد سره د امریکا او د انګلستان دا کوشش چې موږ باندې یو امنیتي تړون تحمیل کړي، دا څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا جنگ خو هم اوږد جنگ دی او هم ابعاد یې ډېر دي، دا ځکه چې اوږد جنگ دی او ډېر پکښې کې بازیګران هم پکښې کې ډېر دي، طبعا مغلق هم دی. او د بلې خوا څخه چې هر جنگ د نتیجې خوا ته نږدې سي، بیا هغه نور مغلق کېږي، دا ځکه چې د جنگ په جریان کې خو د هر چا لین معلوم وي او هر طرف ته چې کومک کېږي هغوی هغه لین یې معلوم دی، داسې ډېر تشنج نه وي پکښې. لاکن چې نتیجې ته څوک رسېږي، نو بیا د هر طرف شاته چې کوم خلک دي، هغوی د دې ټولې سرمایه ګذاري څخه د خپل ځان په ګټه، اعظمي ګټه کار غواړي، د هغه څه نتیجه غواړي. په دغه ځای کې بیا بېاتفاقي راځي، په دغه ځای کې مختلفې خواهشات راځي، او د دا سبب دی چې دا ځای اغلاق هم دی. د دوحې کنفرانس چې تاسې وګورئ، د دې ټولو هغه خرابیو سره دا هغه یو شوالی دا و چې هلته خارجي بازیګر او پلیر چې و هغه یو کس امریکا و. بله، امریکا هم د طالب سره اوله په یوه مرحله کې خبره خلاصه کړه. هغه ډبره چې په لار کې پرته وه چې زه اشغالګر نه یم بلکې د یو مشروع حکومت شاته راغل ولاړ یم، هغه ډبره ایسته سوه، ویل چې و زه یم، زه د جنگ برخه یم، دا جنگ ما جوړ کړی دی، زه ختموم. دا یو ډېر لوی عنصر و چې د جنگ د لارې خنډ و، او دا خنډ خلاص شو، ځکه چې دا یو د بین الافغاني جنگ څخه خلاص کړي چې یا دا زما جنگ دی. بل ښه قدم چې واخیستو سو هغه دا و چې د افغانانو دواړه ډلې، چې افغان حکومت او طالبان و، دا دواړه د کښېنول په دوحه کې، او یوازې دی و که منځګړی و هم دی و او که تسهیلات ورکوونکی و هم دی و، دا موضوع په کنټرول کې وه. دا دی و چې په دا دواړو مرحلو کې زموږ همسایګان د مجلسه لرې ساتلي وه، کنې بل چا خو نه سوای ساتلی. درست، دا یو لویه خبره وه چې طالب هم دته د زړه راز ویلی سوای، خپل افغانانو په خپل منځ کې هم د زړه خبره کولی سوای. ښه فرصتونه و، فرصتونه څه د لاسه ورکول سوه، د ځکه یو کال ځایې سو. لیکن زه افغانان ډېر نه ملامتوم، د ځکه چې د امریکا په چون اصلي بازیګر هغه و، دا جنگ هغه جوړ کړی و، هغه غوښته چې ختم یې کړي، او یوازې دی هلته دا ټول مجلس د ده تر سیوري لاندې کوي. په دې کې دننه هلته مشکل پیدا سو چې په امریکا کې انتخابات سو. درست، دې انتخاباتو یو غټ مشکل یې قضیې ته پیدا کړي، او هغه انتخابات د مخه څلور پنځه میاشتې انتخابات چې به وسوه،
بیا درې میاشتې چې د انتخاباتو انتظار و د نومبر تر جنوري چې بایدن وظیفه اخیسته بیا یو دوه میاشتې چې د ځان جوړاوه دغه ټول دا تقریبا یو کال ځین جوړېدې یو لس میاشتې دا فرصت په حقیقت کې افغانانو هم بایلوي په دې کې هېڅ شک نشته لاکن ډېر افغانان زه نه ملامتوم دا د امریکا مسائل وه چې امریکا دغه په دې ترتیب سره اوس امریکا بایدن د دې دپاره چې د خپل ځان ته یو شی واکړي چې ښه زما یو ابتکار وکړي دایم پوج باسم قاطع باسم نو دا مسله ملی متحد ته راجع کړه یعنې دا معنی چې زموږ موضوع یې جاړه کړه بله چې پخوا یو بازیګر و اوس به ډېر بازیګران وي هندوستان او پاکستان به د خپل اختلافات زما استاد مذاکراتو پر میز حلې ایران او بل مملکت به کی ترکیه او دا او دا نو دا یعنی دا حالت چې دا تاسو اوس وایس چې دا داس دا یو نو دغه حالت را پیدا کی چې د امریکا فیصله و بالکل د امریکا فیصله ده دا تصمیم د امریکا د بایدن الله رئیس جمهور نو د افغانستان په اړه دغه نظریات معلومو چې زیاتر اتکای پاکستان باندې و هغه مختل چې افغانستان سره هر رقم معاملې چې کیږي د پاکستان د لارې نه وشي افغانستان ته د یو ملت او د یو مملکت په سترګه نه کتل بایدن او اوس بایدن حکومت غواړي چې د انګلستان په وساطت باندې یا د هغه په ملګرتیا باندې افغانستان پاکستان سره یو امنیتي تړون ته مجبور کړي نو پاکستان زمونږ یو احتمالي دښمن دی که کوم مملکت سره زمونږ د جنگ احتمال شته هغه پاکستان دی یو ډېر ستر مشکل پاکستان لرو د ډیورن لاین چې هغه قابل د حل په اسانۍ نه دی نو دغسې یو هیواد سره امنیتي تړون دا څه معنا لري آیا هغه په عامه اصلاح چې ویل کېږي زمونږ چارې پاکستان ته سپارل کېږي همدغسې وضعیت دی که څنګه خبره ده ښه د دې خو نو څو اړخه دي یو اړخ دا دی چې د ملک دیوالونه او چې د ماتوې دروازې نه لري نو دا خو بیا په چې دا کور جوړیې بیا به تا ارام سایه ته عذر کوې چې زه دا دیوال و امن او د خدای فادي ما پرېږدي که نه متاسفانه دا حالت خو همدغسې دی دوهمه خبره دا ده چې دا جنگ کې په جوړېدو کې هم پاکستان همکاري ورسره کړې وه اوس یې په ختمېدو کې هم همکاري ورسره کوي او دا دواړه امریکا او غرب وضعیت مهم دی دا چې پاکستان سره د فوج مشر سره د انګلستان د فوج مشر راځي هغه هم دغه معنا ورکوي چې امریکا ورته وایي چې پاکستان اوس موږ ته مهم دی تاسو ته د پاکستان سره جورج سیزما هغه خبره را په یاد سي چې په 1920 کې په پای کې چې کله دغه بیا په اته څلوېښت کې خصوصا په نومبر کې د اته څلوېښت زابولي دی و دا چې ولاړه د هلمند دپاره یې کومک غوښتی نو و دغه ته امریکایانو و افغان هیئت ته ویلي وه چې تاسې به دوه کاره کوئ که موږ څخه کومک غواړي یو به د ایران سره د اوبو مسله حلوي یو به د پاکستان سره د سرحد خبره حلوي یعنی دا د هغه وخت څخه دا خبره همیش پر هر حکومت باندې فشار و چې دا مشکل به حلوي اوس خو هغه د تر یو ډېره حده پورې د اوسني شل کاله کې مسله تر ډېره حده ور حل سوې ده هغه د سرحد ول سوې دي وول سو نو کېدای سي نور امتیازات هم ځینې وغواړي خبره دغه ده په دې وخت کې ولې یعنی موږ اوس که انتظار شوی وی چې راتلونکی حکومت افغانستان نسبي یو نتیجې ته رسېدلی وی اغه حکومت سره معامله شوی و اغه بخو او که وس د افغانستان حکومت چې په کمپوزیشن کې ده د دغه سیو معاملې په پوزیشن کې ده چې اغه د افغانستان په ګټه وي د دغه وضعیت او دغه معاملې نتیجه افغانستان ته څه ده دا دوار خلری یو دا دی چې حقوقي اړخ په لحاظ باندې که یو بل حکومت سره سوی وای که دای سی اغه ډیره شنه وای
هغه شپه دی نه وای دوی دوی ته د ځکه چې هغه به یو قانوني او د مستقل او آزاد مملکت وای حکومت به وای نو بیا به بیا به دوی ویلی چې موږ خو دا د هغه سره به وای اوس چې کیږي دا داسې کیږي لکه هغه د امیر عبدالرحمن خان سره چې کیږي په وخت کې کیږي نو چې هغه مجبور دی او اوس مجبوریت دی او دا شی به وسي او چې وسو لکه د هغه دا چې دا د یو نیم سل کال دوام لري که چا خوښه ده که نه ده دا به هم همداسې وي که دا چا خوښه یې کړي درست نو موږ ته څه پکار دی دا خو امریکا به څه غواړي او انګلستان به څه غواړي هغه خو بېله خبره ده په هغه وروسته بس کوو چې د کې دا یوازې د افغانستان او د پاکستان معامله ده او که نه د ټولې سیمې دپاره نوې لوبه جوړیږي څه خبره ده هغه به وروسته بس وکړو لیکن اوس خو د افغانستان حکومت ته څه پکار دي دغه شرایط قبول کی که نه دغه خبره قبوله کی که نه که قبول یې کړي څه فایده ورته رسیږي او که قبول یې نه کړي د دې بد حالت نه به نور څه بد حالت شي نو ماته خو د ماته دا پوره نه ده معلومه چې زه ډېر تبصره پر وکړم چې دوی ته یې څه پیشنهاد کړی دي دا ځکه چې ماته هغه دقیق معلومات نشته نو هغه چې ماته معلوم وایي چې نظام دوی ته څه شي پیشنهاد کړی دي بیا به ما تبصره پر کړی وای دغه امنیتي تړون خو دوی وایي که نه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د یو امنیتي تړون ته موږ ورسېږو نو دغه امنیتي تړون په دغسې شرایطو کې چې موږ پاکستان سره امنیتي تړون ته ورسېږو د دې د دې معنا به موږ ته څه وي نو خیر امنیتي تړون خو په مختلفو شکلونو اوس هم شته د افغانستان او پاکستان ترمنځ دا تر اوسه شته حتی تر دې حده هم شته چې پاکستاني استخباراتي ماهرین زموږ په استخباراتي شعبو کې ناست پاتې شوي دي د هغو مطلوبو چې د دوی مطلوب خلک و د هغو سره انټرویوګانې کړي دي یعنې دا معلوماتونه چې ماته راغلي دي چې داسې تړونونه ورسره شوي دي یا د سرحد تړونونه د لین د دا شیان خو نو دا اوس هم دا تړونونه خو نو اوس هم شته کېدای شي دغه تړونونه د تحکیم دپاره خبرې کېږي خو زه چون ډېر دقیق معلومات نه لرم ماته نه دی رارسېدلی نو ځکه زه دقیقه تبصره نشم کولی نو د حکومت مکلفیت خو دا هم ده چې خلکو ته دقیق معلومات ورکړي چې د انګلستان لوی درستیز او د پاکستان لوی درستیز فقط یو چې سکولو ته راغلی وو که نه څه غوښتنې درلودلې نه دا خو د ولس حق دی دا ځکه چې دا په داسې حساسه مرحله کې چې خلکو سره تشویش دی حکومت باید دا تشویش رفع کړي او د بوی لخوا اوس چون د سولې مسله ده او په عین حال کې حکومت چې ادعام کوي چې ښځه د ملت نماینده یو حکومت یم نو دا د ملت باندې حق دی چې د معلومات ورکړي د ځکه معلومات وایي نو اوس به ما و تا په یو واضح شي باندې خبرې کولی سوای اوس خو زموږ ښه که داسې وي نو داسې به وي که او که څه هم دقیق معلومات راکړي خو بیا به موږ دقیق خبرې وکړو صحیح بالکل ها تاسو ته څه ښکاري چې انګلستان او امریکا پاکستان ته چې په افغانستان کې برلاسي ورکوي دا یوازې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د معاملې خبره ده او که په سیمه کې نوي بدلونونو لپاره چمتووالی دی لوبه اصلي لوبه څه روانه ده نو ماته خو تر اوسه ما درته وویل چې ډېر دقیق معلومات نشته لیکن دغه دومنه چې د انګلستان د فوج مشر د پاکستان د فوج مشر سره راغلی دی نو دا په حداقل کابل حکومت شي چې موږ نړیواله ټولنه که امریکا ده او انګلستان چې دا غټ طاقتونه دي او پاکستان چې د سیمې یو مهم ملک دی موږ په تفاهم کې یو ته باید په دې مسله پوه شې په دې پوه شو چې یو خواته پاکستان ده انګلستان ده او امریکا ده او افغانستان ده او هیڅوک نشته دا دغه چې افغانستان شل کاله دغه په حساب د ولسمشر اشرف غني په قول چې موږ د واشنگټن د دفاع او لندن دفاع لپاره جنګیږو دغه متاسفانه هغه موقف نه دی پیدا کړی
چې ووایي چې نه موږ بر چون ډېر قرباني ورکړی ده موږ چون د واشنگتن دفاع کې د لندن په دفاع کې جنګیږو نو پس موږ لوی لاس لرو موږ بر لاس لرو موږ مطرح یو هغه شی زه ډېر نه وینم زه برعکس دا وینم چې پر حکومت فشار دی چې موږ ټول یو لاس یو او ته به هغه کوې چې موږ غواړو درست یو مشهوره تیوری ده چې دا منطقه چې دا کوم سیمه کې چې افغانستان واقع دی دته د نړۍ زړه ویل کېږي هارت لینډ تیوری دا که چا په کنټرول کې وي نو هغه کولی شي ټوله نړۍ باندې کنټرول ولري اوس د انګلستان علاقمندي چې دلته بیا ګرچې د امریکا په خوښه او د امریکا په همغږۍ دا کار کېږي د انګلستان علاقمندي دلته څنګه ارزوي انګلستان دغه لوبې ته داخلیږي انګلستان څه اهداف لري تعقیبوي انګلستان خو په تاریخي لحاظ په دې سیمه کې ډېر وارد مملکت دی ډېر معلومات لري او ډېر وخت اوسېدلی دی د دوی څخه ټوله غربي دنیا هر وخت مراجعه ورته کوي چې د افغانستان په مورد کې باید څه وسي ولو چې د ده ډېر څه په وسپوري یا که نه خو دا تاریخ دی چې ګوري لاکن دوهمه خبره دا ده چې انګلستان او امریکا خو دا خو ډېر نږدې خلک ځکه دي چې د امریکا قیادت چې دی امریکا اسټابلشمنټ چې دی د امریکا اصلي د قوت ځای چې دی هغه خو انګرېزان دي نو هغه خو انګرېزان دي چې هلته تللي دي دغه چې اوس امریکا کې حکومت کوي دا خو د همدغه انګرېزانو اولاده ده چې هلته دي نو په دې وجه که د دوی ترمنځ په مسایلو کې یو ډېر کوچنی اختلاف وي خو وي به ټول مګر په غټو مسایلو کې همېش دی یو موقف اوسېدلی د ټولو نړیوالو مسایلو کې صحیح ډاکټر صاحب دا سوال که داسې مطرح کړو چې پاکستان نه دی څه غواړي پاکستان ته چې دغه امتیازات ورکوي خو تمن پاکستان نه څه غواړي هم څه لاسته راوړل هم غواړي څه لاسته راوړل غواړي پاکستان باندې څه کول غواړي پاکستان خو ډېر یو حساس موقف کې دی هغه دا دی چې د یوې خوا د هندوستان سرحد لري او بلې خوا د چین سره چین اوس په دنیا کې د یو غټ اقتصادي قوت په حیث راڅرګند شوی دی او پاکستان هغه د غرب سره داسې یو ملک دی چې ټول عمر یې د چین سره هم ښه دوستي ساتلې ده او د غرب سره هم ساتلې ده هغه وخت چې د چین او غرب ډېر سخت مناسبات خراب وو او امریکا ورسره هیڅ تعلق نه درلود دښمني وه دا پاکستان وو چې د چین او امریکا مناسبات یې سم کړل دا اوس په عین حال کې دا پاکستان دی چې د چین په همکاري د هندوستان د نفوذ مخ نیسي او د چین مثلا ګواډر بندر دی هغه ورته ورکوي هغه دی اوس ایران ته دغه کوي په دې سیمه کې لاکن په عین حال کې امریکا او غرب کوشش کوي چې پاکستان خپل ملګری هم کې چې د چین د نفوذ په کښې کې کمزوری کې یا په سیمه کې د هغه په زیر د چین نفوذ کمزوری کې زه فکر کوم چې غرب پاکستان ته ډېر ضرورت لري غرب پاکستان ته ضرورت لري په دې خاطر ضرورت لري چې د چین نفوذ مخه ونیولی شي هغه چین چې د پاکستان ډېر نږدې ملګری دی په دې به خبر وکړو چې چین او پاکستان او امریکا روابط بلاخره پاکستان انتخاب به شوي لیکن هغه وسایل چې دې دپاره د پاکستان په مرسته امریکا استعمالول یعنی چین کمزوري کول یا د چین د پرمختګ مخنیوی کوي یو بحث چې راځي د داعش نوم یادیږي چې د سیمې باید بې ثباته شي او د سیمې بې ثباته کولو په نتیجه کې باید چین بې ثباته شي کم تجارتي فعالیتونه چې دي د انرژۍ لیک دی دغه نور مسایل دي د دې مخه ونیول شي نو آیا لکه څنګه چې یو وار د جهاد ماموریت پاکستان ته ورکړل شو امریکا د خوانه بیا د طالبانو ماموریت ورکړل شو اوس یو ځل بیا یو بل ماموریت ورکول کېږي پاکستان ته د سیمې د بې ثباته کولو په خاطر که څنګه و خدا دا شرایط داسې راوسته کېږي دا ځکه چې مثلا زما په یاد دی دا پاکستان چې
داود خان راغی دا سخت بیریدی پاکستان ده داود خان د حکومت سره بیا چې خلکان راغله دغه د نور محمد تری کې تخپل ضیاء الحق راغی عذر ورته کاوه چې موږ مناسبات سره سم کو خو هغه نور سره سمول بیا چې د افغانستان حکومت خپل خلک زیر کړه او خپل خلک پاکستان په میلیونو یا د پاکستان غیژ تور واچول دا خو افغانستان خپله د بې عقلې څه و چې پاکستان ته یې موقع د مداخله ورکړه دا رقم اوس دا شل کاله هم داسې اوس دا طالب چې پر کور ناست و او زاره یې کولې چې ما کور کې پرېږده خو همدغه حکومت و دغه امریکایان و پرون روس و ملګري و نن امریکا و ملګري و چې بیا یې خلک زهیر کړه بیا یې خلک د پاکستان او ایران غیژ تور واچول یعنې دا په خپله دا غټ طاقتونه که پرون روس و او په داخلي ملګري وه که نن امریکا ده او داخلي ملګري دي دا په خپله دغه لوبه کوي دغه همدغه لوبه کوي چې دا غربیان یې غواړي درست نو دا د سولې په نوم باندې کومه پروسه چې روانه ده او کومې خبرې چې روانې دي خصوصا د بایډن د راتګ نه وروسته مخکې تاسو اشاره وکړله چې دوهې تړون یو ښه تړون و لږ سمې خواته روان لیکن اوس هر څه تغییر شول نو اوس د سولې پروسه چې ده دا سولې پروسه ده او که نه موږ بلې جګړې خواته روانې څه قصه ده ښه دا دوه دې کې هم دوه خبرې شته هغه په دې معنا چې د دوهې کنفرانس که همغسې روان وای نو بیا دغه تشویش چې دا اوس دا تاسې لرئ چې دا دا را روان دی او هغه را روان دی دا به نه و سمه د صحنې ایستل یوه ټول هلته یوازې مجلس و اوس دا شی چې بیل شو دغه کیسې راپورته شوې اوس که افغانان هوښیار وي افغانان یو کوچنی کارډ لري یعنې افغانان په لاس کې یو کارډ شته هغه که هوښیار وي دواړه طرفه ووایي چې موږ هغه د دوهې تړون ته وفادار یو او غواړو د دوهې په چوکاټ کې په دوحه کې خپل خبرې ته ادامه ورکړو او هلته په معناداره ورسي یعنې معناداره په مفهوم خو انشاءالله دوستان پوهېږي معناداره ورسي نو بیا به دا مشکل یعنې اوس هم افغانان که نه و که وغواړي چې د خارجیانو ډېر لاس ډېر یو څه خو اوس هم شته چې ډېر قط ډېر داخل نه وي نو دا پکار ده چې دغه تړون چې ولو چې ما درته وویل چې دې تړون کې ډېرې کمزوریانې دي د دې ټولو کمزوریانو سره یوه غټ لاسته راوړنه یې دا وه چې هغه کې زما او ستا لرې و نږدې همسایګان نه وه یوازې افغانان ناست وه د امریکا تر سرپرستۍ لاندې دغه حالت ته بېرته دا شی دغه حکومت خصوصا حکومت دا په غټه پیمانه او یو حد کې طالبان هم دا بېرته راګرځولی شي نو دې حکومت نه تاسو توقع لرئ چې دا کار وکړي نو ولې باید وي که دا ځکه چې که موږ دغه توقع ځینې کوو چې ښه دا مه کوه او دا مه کوه او دا ولې کوې دا به نو څنګه کېږي دا را روان دي او دا خلک نو څه شي کوي تا ته ولې ته باید څه وکړې مشوره ورکوو نو خو دا مشوره ورکوو چې ښه دا اوس هم په لاس کې یو څه ستا که وغواړي تاسې چې یو کار سم سي هغه شی چې پخوا بیخي موږ چا نه باله موږ وایي چې هغه سره د دا ټولې کمزوریو یو ډېر نف و ذره ګټه یې دغه درلوده چې د نورو لاسو پښې پکښې کې بندې کړې وې او دا ما و تا نه سوای کولی دا هغه کس کړی دي چې دا جنګ یې جوړ کړی دی نو که اوس موږ هوښیار یو موږ به ووایو چې حکومت ته به ووایو چې یاره کاکا دا وارې خو فکر وکړه چې دا دنیا حل غواړي او حل بیا داسې غواړي چې ډېرې خراب به وغواړي بیا به په هغې کې ته تر هر چا په ضرر کې یې وطن افغانستان به تر هر چا په ضرر کې راځئ دغه کوچنی ضرر قبول کړو دغه د دوهې تړون ته په اهمیت وګورو او بېرته د هغه پر بنیاد باندې خبرې د بین الافغاني شروع کړو او په سمه یې شروع کړو په رښتیا یې شروع کړو درست یوه لنډه دمه لرو دمې نه وروسته په دې باندې خبرې کوو چې نور امکانات هم شته دی فرصتونه شته دی لیکن آیا ظرفیتونه هم شته دی چې د دې فرصتونو نه استفاده وکړي استقلالیت هم شته دی چې دغه فرصتونو نه د استفادې تصمیم ونیول شي او که نه یو لنډه دمه د مینې وروسته پرې بحث کوو